بل دا ټولو نغټه خوشالي ده بابا جان باندې موږ مخنه شروع کو ماشاء الله الحمدلله ساسو بدواګانو سره بابا جان په ژوند کې پړومبني ځل زموږ له خدمت او ستاسو د دعاګانو له برکته د الله تعالی په لار کې لړو درې ورځې ورغولي بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو نن بیا راغلم خپل خوږ بابا جان له تا زما هغه بابا جان دی چې دی د نن نه یو څو ورځې مخکې په شبقدر بازار کوڅو کې ګرځېدو او دا آوازونه کول بچو زمانه چولې واخلې زه بیې وسې ما زه په کور کې دوه لیولنیان بچیان لرم قدرمنو کله چې زه راغلم د بابا جان د کور حالات ما وکتو د کور دننه بیبی سره مې خبرې وکړې هغه لیونو وروڼو سره ما خبرې وکړې چې د دوی حالات ما وکتو یقینا زړه ته مې ډېر درد میلاو شو د هغې ورځ نه پس ما منډه تلله کوله ما ویل چې هغه به کومه ورځ الله تعالی راولي چې زما بابا جان د دغې کار نه الله تعالی صبر کړي او موږ ول داسې سر روزګار روان کړو چې خپل ژوند دی د خوشحالۍ بیا زه راغلم ماشاءالله تاسو بابا جان او زما هغه دواړه وروڼه کتلو څومره خوشحاله څومره خندېدلو دکان مې ورته واچو بابا جان ته ما وې بابا جان دا راته ووایه دکان کې خوشحاله یو بچیه ډېر زیات خوشحاله یم اوس خو زما الله تعالی هغه سختې ورځې ختمې کړې بچیه چې ته د کله نه راغلې کله تا زما ویډیو کړې ده وایي زه د ژوند په خوشحالۍ پوه شوم چې دا ژوند څه ته وي کله نه چې زه په خواب بد پوه شوی یم نو ما دغه په بازارونو کې چغې ووهلې دي خو چې بچیه کله ته راغلې ستا له برکته زما په ژوند کې الله تعالی ډېر خوشحالۍ راوستې قدرمنو بله د ټولو نه غټه خوشحالي دا ده بابا جان باندې موږ مخنه شروع کو ماشاء الله الحمدلله ستاسو په دعاګانو سره بابا جان په ژوند کې پړومبني ځل زموږ له خدمت او ستاسو د دعاګانو له برکته د الله تعالی په لار کې لړو درې ورځې ورغولې ماشاء الله ماشاء الله بابا جان مې اوس وایي بچی اوس ما د چلې اراده کړې ده اوس په زم چلې له تاسو ماله دومره خدمت وکړو تاسو ما ته دومره د مینې لاس راکړو هغې ما له دومره مزه راکړه چې زه اوس د الله تعالی په لار کې وګرځم زما په ژوند کې دومره برکت شو زما په رزق کې دومره برکت شو زه وایم چې اوس زه د الله تعالی په لار کې ګرځم او ما له به الله تعالی رزق راکړي قدرمنو راغلی ما بابا جان راغلی دی د الله تعالی د لار نه راغلی دی سی روزه کتلو بابا جان له مبارکباد ورکوم او ګورو چې زما دا بابا جان مونږ تاسو ته نن بیا سوي السلام علیکم بابا جان السلام ورحمت الله وبرکاته بابا جانا د دکان د مبارکباد نه پسل بیا مبارکباد درکوم ماشاء الله چې تاسو په ټول ژوند کې تاسو ویل چې زه پړم بنی ځل لړم د الله تعالی په لار کې ما سي روزو لګوله الله دې وي خلاص چې جوړ شي له کوم کړي کثرون مې شي شوي کته لا شو ان شاء الله دې وي خلاص له زړه الله پاک پاتې عمر الله کنه او کې او کو عمر مر مخ کې لګا الله تعالی به تاسو له ژوند درکړي انشاءالله زموږ دعا د سره ده او بابا جان لکه تا په ټول ژوند کې سیریزونه ولګولې چې کله په خواب بد پوه شوې تاسو ویل کنه چې زما دغه په بازار کې چغې وي ما به د دې بچیانو لپاره منډې تللې کولې بابا جان دا راته ووایه کنه زموږ د خدمت نه پس ژوند څنګه شو الحمدلله ډېر ښه قدرمنو بابا جان وایي الحمدلله ډېر ښه شو د دې نه خو بس دا صرف معلومیږي چې زما بابا جان په ټول ژوند کې د الله تعالی په لار کې نه ودلې خپل مونځ به کو خو زه د الله په لار کې نه یم تللی ما سي روزه نه دی لګولې ځکه چې زه به سار لړم ماښام به راغلم نو په کور کې دغه تکلیفونه وو زما دغه بچیانو زما کور والا وه ټول راته بیمارانو وایي زه نه شم تللی وایي چې کله تاسو راغلې تاسو زما خدمت وکړو زما په ژوند کې الله تعالی دومره سکون او دومره خوشحالي راوسته زه اوس وایم چې زه د الله تعالی په لار کې ګرځم زه د الله تعالی په لار کې ګرځم زما رزق به پراخي زما په کور کې به پیسې ډېرې وي زما په کور کې به خوشحالۍ ډېرې وي قدرمنو زموږ استاسو لپاره دا ډېره غټه خوشحالي ده
مونږ له خپل ځان باندې فخر کول پکار دي چې زمونږ ستاسو په مال خلک الله تعالی دومره پیسې سوا کړې د یو بابا جان په خدمت یې ولګولې د هغه خدمت له وجې نن زما هغه بابا جان د الله تعالی په لار کې ګرځي نن زما هغه بابا جان بستره په اوږه کې او ګرځي په جوماتونو باندې د الله او د الله د رسول خبره کې مسلمانانو وروڼو ته نو اوسې تاسو په خپل ځان سره سوچ وکړي دا بابا جان چې ګرځي او د الله او د الله د رسول خبره کې نو مونږ تاسو له الله تعالی څومره کامیابۍ راکړي مونږ تاسو له الله تعالی ضرور جنت راکړي ځکه زمونږ ستاسو د خدمت له وجې نن بابا جان د الله تعالی په لار کې ګرځي نن بابا جان د هغه کار نه صبر شو چې په ګرمۍ په روژه کې به چیغې والې بچو زمانه چولې واخلې هغه کار ختم شو نن د سکون زندگی شوه نن د خوشحالۍ زندگی شوه نن ټول زندگی د الله تعالی د لار شوه نن زما بابا جان وی بچیا الله دې مال جون راکې دواره تکوه زم بچی لکه به ورزمه سلور میاشتې به لګومه اوس ما ته شکر دی د پیسو کمی نشته ما ته ښه ډېرې خوشحالۍ دي قدرمنو الله تعالی دې زمونږ ستاسو دغه خدمت په خپل دربار کې قبول او منظور کړي او مونږ تاسو له پکار چې څومره داسې بې وسه غریب خلک وو چې دپاره د الله د زاره پاره خدمت یې وکړو او بیا به محنت شروع کړو چې ورته وایي بابا جانه اصل محنت د الله تعالی لار ده د الله تعالی په لار کې لاړ شه ماشاءالله بابا جان نن څومره خوشحاله دی بابا جانه څه کمی خو نشته اوس الحمدلله اوس اختر راغی که نه اختر ته لږ ورځې دي نو ما وایي چې لاړ شم د خپل بابا جان نه تپوس وکړم چې بابا جانه کپړې خو ما غرو جوړې کړې وې که نه خو چې اختر له نورې کپړې جوړې کړو ټوپې واخلو بوټان واخلو هغه رونو له کپړې رسه واخلو نو پیسې به درکړم که نه بابا جانه او ځان ته به اختر لپاره کپړې برابر کړي ټیلر سره مې خبره کړې ده کپړې به ورکې جوړ به کړي درته او بابا جانه خو ښکلې ژوند د خوشحالۍ تېروه او مونږ غونده کې بچیان د سره دي الله خوشحاله کړه الله خوشحاله کړه ما سره کوم امداد چې وکړو الله دې تاسو سره وکړي قدرمنو راغلی او ما بابا جان له خو ما مبارکباد هم ورکړو د الله تعالی د لار نه راغلی ما وایي چې مبارکباد ورکړم ډېر زیات خوشحاله وم او اوس اختر دی اصور دی پس نو ما وایي چې لږې پیسې ورکړم چې بابا جان اختر ښه ښکلې د خوشحالۍ تېر کړي منو دا 9000 روپیه وته ورکومه چې په دې باندې زما هغه خپله مورجان ځان ته کپړې واخلي دا بابا جان او هغه خپل دوه وروڼه بابا جانه دا ستاسو د اختر پیسې دي او دغه بچو د دعاګانې کوه الله دې پخپل دوا کې قبول منظور کړي الله دې قبول کړي الله دې قبول کړي الله دې قبول کړي دا چې ما سره امداد کړي خدای دې هغوی سره وکړي الله دې هغوی امداد وکړي امین امین او بل بابا جانه دا راته ایښه وایه دکانداري څنګه ده الحمدلله دکانداري ته پوښتنه وکړه الحمدلله گزار روان الحمدللہ شکر دے قدرمنو ماشاءاللہ بابا جان نن څومره خوشاله دي او زما بابا جان وای شکر دے دکانداری ښه روانه ده د الله تعالی په لار کې لړم د الله په لار کې مې سی روزه ولګوله خو اوس اراده مې کړې ده چلې مې کړې ده سلور میاشتو مې کړې ده الله تعالی دې مونږ تاسو له ژوند راکړي الله تعالی دې مونږ تاسو کې احساس پیدا کړي چې مونږ د داسې مشرانو په سره لاس کېږدو او مونږ داسې مشرانو ته ووایه چې څومره زمونږ داسې مشران په دې سیمه باندې د تکلیفونو ژوند کوي او مونږ ورته ووایه چې بابا جانه دا ژوند ستا د تکلیفونو ژوند نه دی دا ژوند ستا د ذکر عبادت دی چې ته په خپل کور کې ناست یې مونځ عبادت کوې او د الله تعالی په لار کې ګرځې نو مونږ تاسو کې د الله دومره احساس پیدا کړي چې مونږ داسې مشران په خپل کور کینو او ورته ووایو چې د الله تعالی په لار کې ګرځه قدرمنو زه سم نشم ویلی نه خو ما سره الپاشته چې زه په کومو ټکو کې ستاسو شکریا ادا کړم خو دومره به ویمه څوک چې ما سره اوږه اوږه ولاړلې څوک ما ته وایي چې جواد بایي خدمت کوه مونږ در سره ولاړ یو د یتیمو د بې وسه د داسې مشرانو خدمت کوه زه هغه وروڼو ته ویم الله تعالی دې ستاسو دغه پیسې په هغه ځای کې په کار کړي چې په کوم ځای کې ستاسو بغیر د نیکې هیڅ نه پکارېږي او انشاءالله انشاءالله زما تاسو سره واده ده تاسو چې کله د خپلو بچو نه نوړی جدا کړي او د یو بې وسه بابا جان د یو بې وسه یتیم بچی په لاس کې کېږدي نو یاد ساتئ د هغې د دعا له خاطر به الله تعالی تاسو له ضرور جنت درکړي دا سره زما واده ده انشاءالله